ورشة اسمايله وطنا تنو كذا تالي خبل دي كان دي كار كيف كي شوي تالي خبل ندي ويداغ دي ومزوري ما لرقي شو حيو بار خبر دعم خبر ولي یو برخه ور ټول هغه کوي ښه دي ملايده او رغزره فورماره دا دو چاکليټي دا دغه روپ دي شات دي او شينچه دي من هغه لك پلاستیکونه راوړه دي ته پلاستیکونه راوړم مشکل شينچه دي من ته شينچه دي من چي دي او لوبیا دا چولي دي او دغه کې یو جم مساله ده هغه پلاستیکونه کې فورماره ده په ځان ته دی واجی یو جم مساله ده سمورا بار او مالګره او سردا او ګوره Oh, yeah, I'm going to check it out.